ملګرو دغه ویډیو کلیپ سره شیر کوم. یو کاس د ماشوم د هوا کاری پورې ګر شوی دی چې یو ماشوم یې اوجتولو او هغه یې اغوا کولو. بیا یو کس نیولی دی، هغه پرې شک راغلی دی او نور ماشومان یې هم اغوا کول او نور ماشومان ته تخلي په موقعه یې کس نیولی دی. تاسو سره زه دا ویډیو کلیپ شیر کوم، لازم د موقع مول وګورئ او د خپلو ملګرو سره هم شیر کړئ او د خپلو ماشومانو ډېر ډېر خیال وکړئ، ځکه چې دغه شان د اغوا کار ګروپ راوتی دی او ماشومان اغوا کوي. نو لازم دغه ویډیو کلیپ مکمل وګوري او مخکې ملګرو سره یې شیر کړي چې ټول ملګرو ته پته ولګي او د خپلو ماشومانو خیال وساتي. راځئ د ویډیو سایډ ته. بایګانو دا ماشوم دا لږ چې کوم دی نو زه ډوټۍ رسم سار وتی اره نږدې کړو او دا لږ چې کوم دی نو ما ونیو دلته کې د روح الامین ملي صاحب د کور مخې ته چې کوم دی د ماشوم اوچتو او نور ماشومان دې نو تښتېدلو او دې مارا ټینګ کو دغه مایل تاسو کې څنګه چلل چې پوه شو مې دا خو بای دا چنګړې دي او بای هغه چې کوم دی نو موږ پولیس واده چې کوم دی پاس کړل او دا چې کوم دی دا شیا دې روړه دې تا وګوره دا ما په خپل لاس باندې نیولې نو ماشومان دې تښتېدلې دې ما کابو کړل ما کالو خان تانې سره را بیت ساتلې دا اوس په چې کوم دی نو غوي چې تاسو ځان سره کابو کا او بای دا دا زما دویمه پیره چې زغل نیو ما یو می کور کینی ولې ولې نه مخکي ا یو می دانی ولې بای په خدای پاک یقینو کو پس ډیر زیات دغه کوي او دا کسان چې کم دینو راغلی د خپل ماشومان لري غټه حفاظت کوي دې ما نیولې دی وسو او کو بای نور ور سند مرګری دی په کالو خان تانی سره به ته ساته او بای بیا تاسو پوښه مطلب دا خپل ماشومان پوښه ډیر مننه سمادي همال ګرو تاسو دا کلیپ وکړو چې دغه کاسې په موګه باندې ولې د ماشوم چې کم دی اغه اهوا کولو د ښکاس په موقع باندې نیول لای دا اوس پولیس ته اواله کوي یا به ته اواله کړی وي او دغه نوې نور هم انټروګیشن کیږي. نو د خپل ماشومانو ډیر زیات خیال کوي، لازم ځکه چې دا اهوا کور ګروپ راوته دغه شان د جنکی راوتی چې د خرمارانو په شکل کې ماشومان اهوا کوي. خلک کیج کده خرمارانی خیر خوړي د خرمارانو په جامع کې ګرځي کور په کور باندې خیرونه خوړي او هغه غلې کې ډاکې کې چې دا سی وی چې کور نه نه وځي خیر غوړي چې کومه زنانه په کور کې هغه به هوشه کې د کور نه ارڅ پټ کی او ځنه دا سی چې هغه په کوڅو کې ګرځي ماشومان هوا کوي. دغه شان دی وسره نرینه هم ګرځي سړي هم سره ګرځي چې دغه ماشومان هوا کوي او بیا یې لاهور کرا چې دغه زینو لای چې کوم دی پاس کوي دغه شان دی بغیر ملکونو لای پاس کوي. نو کوشش وکړي چې خپل ماشومان ډېر ډېر خیال وکړي. خپل ماشومان په غرمه کې بغیر ما پرې دي مخام کې بغیر ما پرې دي دغه شان د خپل ماشومانو خیال کوي. نو کچیر تاسو د خپل ماشومانو خیال ونه کړل په غرمو کې بهر پر خپل دغه شان د مخام نه بعد بهر پر خپل او دغه ماشومان وینه چې کوم دي دغه خلک وینه اهوا کی دغه شان د آیس کریم ملا کته سو ګور هغه پټی چې ګرځوي هغه سایکل باندې هغه هم ډیر زیات ډیر شوی دي او په اکی ډیر دغه شان د راخلي دي چې هغه ماشومان اهوا کی. نو ملګرو دغه پیغام می سره شیر کول چې خپل ماشومانو خیال وکي چې نه تاسو ماشومانو هم دا سه حال ویل کا څنګه د موشم د موشم خو با شو خو شاید چې تاسو موشمان بچ نشي کچره خیال مو ون ساتلو. لازم د خپل موشمان خیال وساته، خپل موشمان د خپل نظر نه مو وباسي. ډیر مننه و سلام.